بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زمونږ ټاپک چې دی هغه ټراپیکل ډیزیز دی. بیسیکلی مونږ په اولی دوه پاړو کې د ایمونایزیشن خبره وکړه، د هغې چې کوم سکیجولو په نیونیټ کې الماټا ډیکلریشن یا EFI چې کوم ایکسټینډډ پروګرام آف ایمونایزیشن و، نو هغه د ایمونایزیشن خبره ختمه شوه. سیکنډ ټاپک زمونږ ټراپیکل ډیزیز و. نو ټراپیکل ډیزیز هغه ډیزیز چې هغه په ټراپیکل ایریاز کې اوس، ټراپیکل ایریاز چې کوم دي نو هغه کم ایریاز دي، نو هغه هلته بیا ډسکس کوو. نو د هغې نه مخکې د ډیزیز نه، لکه په هر ځای کې چې کله ډیزیز ډسکس کیږي د هغې نه مخکې هیلتھ، لکه فار ایگزامپل ته یو اب نارملٹی ته ځې، خو چې نارمل خو تاته معلوم چې نارمل څه شی دی. نو چې کله تاته نارمل حالت معلوم شي، هیلتھ ته معلوم شي، تاته بیا د ډیزیز پته ولګي. نو د WHO هغه ډیفینیشن دی چې health is a state of complete physical health. به کوم سټیټ کې بدیږي؟ فزیکلی. فزیکل کې کم کم health راځي؟ ستا فټنس پکې راځي، باڈی پکې راځي، دا ټول هر څه فزیکل کې. ظاهري چې کم health دی، بل مینٹل health دی، دماغ چې کم دی، چې ایموشنل برابر ایموشنلی کنه په معمولی خبره غصې نه کوي. او دا ځکه غصه چې څوک کوي، هغه ته مینٹل فرسٹریشنز یا د بیمارۍ د وجې نو، ځکه مینٹلی به هم دا ټیکي ڈیسیجن به صحیح شي اغستې. اینڈ سوشل ویل بینگ، سوشلی سوسائٹی سب داغا ریلیشن ہی خلق و سب تعلقات ساتھی، نو دا ٹول پہ ہیلتھ کے راضی. بینگ ویل بینگ مطلب دا چی دا دا ٹول آر سب برقرار ساتھی. اینڈ ناٹ میئرلی دا ایبسنس آف ڈیزیز آر انفرمٹی. اور صرف دانا چی بس یہ سوکھ ظاہری لے کا بیماری ہوتا نا شن دا ہیلتھ ہی دے. سوشل سائڈ بانے اس فار ایگزامپل سوکھ تعلقات صحیح برابر نہیں ساتھ، لیکن سوشل دا سیکنس دے، مینٹل سکنس دے. نو دا ٹول چې کله دا چا برابری سوشل مینٹل اینڈ فزیکل ہیلتھ، نو دے تو منگا ہیلتھی وایو. مخکې نه چې کوم کلاسیکل ڈیفینیشن دا ہیلتھ، هغه صرف پری پرام ڈیزیز ہو، خو بیا چې کوم WHO دا براڈ ڈیفینیشن دے. بیا ڈیزیز څه ته وایو؟ نو دا ٹرم ڈیزیز لیٹرلی مین وداؤٹ ایز. وداؤٹ ایز مطلب دا چې وداؤٹ ایزینس، لکه نارملی څوک کار کوي نو لکه داسې کن چې ښه نارمل صحیح کار کوي، خو چې وداؤٹ ایزینس کله لکه بے څوک بیمار شي نو هغه نه واکینګ شي کولی، نه څه کار شي کولی، نو هغه ایزینس پکې ختم شي. نو ځکه وداؤٹ ایز ورته وایي. د سمپلیسٹ ڈیفینیشن آف ڈیزیز از اینی ڈیویشن فرام نارمل فنکشننگ، د نارمل حالت نه ڈیویشن کېدل، قطع راخو، انحراب کېدل، دې ته بیا ڈیزیز وایي. سٹیٹ آف کمپلیٹ فزیکل اینڈ مینٹل ویل بینگ، د دې نه چې کله انحراب وشي نو دې ته ڈیزیز وایي. بیا د اکسفورد انگلش ڈکشنری ڈیفائن ڈیزیز ایز اے کنڈیشن، دا وہ حق حالت دے آف دا باڈی آر سم پارٹ آف دا آرگن آف دا باڈی ان وچ اٹ فنکشن آر ڈسرپٹڈ. نو جی آ ہو دا باڈی دے یو فارٹ ہو یا دے یو آرگن، فار ایگزامپل ہارٹ دے، لیور دے، اگر خپل فنکشن پر خود اگر لیور کی ہیپاٹائٹس ہو شو، ہارٹ پرابلم، والولر ہارٹ ڈیزیز ہو شو، دا شانتی کرونری آرٹری ڈیزیز ہو شو، خود آرگن دے یو کار پر خود کنا فنکشن اس شو ڈسرپٹڈ شو، لکا ڈسٹرب شو، ڈسرپٹڈ شو یا ڈی رینج شو، کم رینج کی چلے دو داغا نے ڈی رینج شو، کم شو، آگا خپل آگا اسپیسیفک داغا کی کار نشکا والے، نو دا بیا ڈیزیز شو. ٹراپیکل ڈیزیز اس ستا ہوئی. نو لکه دا دنیا چې کم دا کنا منگویلو چی دا دا سی اول شیپ تا، اول شیپ بیا بدی که امیجنری لائن دا سی راخ کلش، امیجنری لائن. نو دی امیجنری لائن چی دا کم ایریاز دی ٹول، دے تو ٹراپیکل ایریا ہوئی. دا دسی زگی نہیں کنا چدل تا ٹمپریچر داسی چی نہ ڈیر سیوا او نہ کمی، ہیومیڈیٹی لیکن ٹیم پر ٹیم بارہ نم کی گی او ٹمپریچر ایم دسی چی لیکن نارمل لگ سیوائے. نو دا ہیومیڈیٹی او ٹمپریچر دا دا مائکرو آرگینزم دا پارا ڈیر کھول ہے زگئی. نو دل تبیا ٹراپیکل بیماریں نہیں بیا سکی دل تک کی لیکن ملیریا شو ڈیر آئی. نو بدی ٹراپیکل ایریا بان چاہیے دنیا کے ملکوں نے دی کا نا، نو پا کے برازیل ہم راضی، برازیل پکے راضی، داشان انڈونیشیا پکے راضی، دا ایریا دا بدی ٹراپیکل ایریا بانی، دا بدی زگی بانی موجود دی. بے سب ٹراپیکل ایریاز دیتا ہو جی دے خواتہ کم ایریا سب ٹراپیکل دیتے بے اسپیسیفک نیمز ورک لے شیوی دی دل تا سخکاری چی ٹراپک آپ کینسر، ٹراپک آپ کینسر بیا دی کم چی دا نارتھ سائڈ ٹا، دا نارتھ لیکن شمال سائڈ ٹا دے دا ٹراپک آپ کینسر وئی. اور ٹراپک آپ کیفریکان چکم دے ٹراپک آپ کیفریکان دا بیا دے ساؤتھ جنوب سائڈ تا وئی جنوب، نو دے دا طرف نے موسم متاثر رکھی گی. دل تا دا ڈیزیز سے کہ ٹراپیکل ڈیزیز ہو چاہ گزگی نہ چل تبیا ڈیزیز دا غیر پارا فیوریبل کنڈیشن ہی او دا ڈیزیز الدا کر کے گی. اینی ڈیزیز دیٹ از انڈیجنس، چاہ انڈیجنس مطلب دا
چې نیټ وي په ځګي کې عام وي ټو ټراپیکل آر سب ټراپیکل ایریاز چې کوم ټراپیکل ایریاز موږ ویل کنه چې دا کوم امیجنری لاین ده دا اول شیپ په دې باندې کوم کنټریز موجود دي او سب ټراپیکل چې کوم دا خواته دي ایریاز آف دا ورلد آر دیٹ اکر پرنسپلی ان دوز ایریاز او دا په دغه ځګینو کې لکه ایگزامپل آف ټراپیکل ڈیزیز انکلوډ ملیریا ملیریا د پیراسایټ د وجې کې دغه په آر بی سی اٹیک کې نو آر بی سی چې کوم دی دغه برسټنګ کوي او آر بی سی خو باډي کې مین کار دی کنه اکسیجن کیرینګ کیپیسټی پکې نو هغه بیا ډسٹرب کی کال را شو کوم چې کالر ڈیزیز دی لکه انٹسٹینل ڈیزیز نو پدې کې بیا ڈائریا پکې دغه شان دی کیږي لکه کالر او ڈائریا کې صرف د بیکټیریا باندې پرخ دی نور په دواړو کې ڈیہائیڈریٹ کی پیشنٹ زکہ جکم دا انٹسٹائن کم ایبزاربنگ سیلز دی اگر ڈسٹرب شل دا انفلامیشن ہوشی نو بیا جکم دین اگر ری ایبزاربشن دا واٹر نش کولے بیا چیکس ڈیزیز دین چیکس ڈیزیز دے پیراسائٹ دو جی کی چاہتا ٹرپنوسوما کروزی ہوتا ہے ٹرپنوسوما کروزی تاکہ دو جی کی دی تا کیسنگ ڈیزیز ہم وے کیسنگ بگ سوری دا کم چے دا کوم دا پیراسایټ دی د کیسنګ بګ وته هم وای نو دا کیسنګ بګ دی ته وایي چې دا کوم دا لپس دی د خواوش دی ایریا دا بکټیریا دا پیراسایټ راځي او د دې ځینې بیماری خوریږي بیا باډی ته انټر کیږي نو دی بیا فردر کمپلیکیشن ای انسایډ ارګن چې کوم ویسرل ارګن دی هغه هم انوالو کوي بیا پکې دا نور چې کوم ڈیزیز دی نو سکیسټو سومیاسس دی دا پیراسایټ ایک وام انفیکشن دی زموږ سره چې پیراسایټ لکه وام پلیټ وام دغه شان دا باډی ته انټر شي نو دام ٹراپیکل ڈیزیز دے یا یلو فیور دے نو یلو فیور دام زمان سرا وائرل انفیکشن دے کم چی ایڈز وا ایڈز ماسکیٹو پا وجہ بانے ٹرانسفر کی گی دا وائرس لکا باڑی تا لکا دا ایڈ وائرس چی کم دے انسان وہ چی نو دا بیا انسان باڑی تا انٹر شی نو دام زمان سرا دا فلیوی وائرس دا زان لے یو دا دی یو زمان سرا یو کلاس دے کنا فلیوی وائرس دا آر این اے بیس وائرس دی صرف آر این اے موجود دی نو دا بے باڑی دا انٹر شی بیا لیور اپیکٹ کی پہ لیور کی جکم کاپر سیلز دی کنا نو کاپر سیلز افیکٹ کئی او اغا بیا جکم دے بیل روبین جکم دے پہ باڑی کی پاتی کیس گا بیل روبین کاپر سیلز جکم دی دا لیور نو اغا دا بیل روبین سکی دا غی ڈیگریڈیشن کیا دا باڑی نیو باسی نو جکل اغا تا لیور دا پرابلم راشی نو بیا بیل روبین باڑی کی پاتی کیا سکن ترازیم دی تزکا یلو فیور ہوئی نو بیا دے داسې چې فیوری پکې دا نور سمپټمز یې پکې افریقن ٹرپنوسومیاسس پکې بیا بل یو ڈیزیز دی دې کې د اصل کې سلیپنگ سیکنس وته هم وایي لکه دا نیورولوژیکل انوالمنٹ کې دام دی یو ټیټس فلای د وجې کیږي لکه فلای زندگی د وجې دا کیږي نو دا بیا چې کوم نیورولوژیکل هغه انوالمنٹ کوي نو دې سمپټمز د شپې ډیر زیات سیویر کیږي دې ځکه سلیپنگ سیکنس وته هم وایي انڈنگ یا ڈنگی وائرس دام یو وائرس ہے کم چی دا ماسکیٹو پوا جب تھرو بانی باڑی تے انٹر کی گی نو دے بھی آر ڈیر انوالومنٹ ہی کہنا لگا سیلس چکم دی بلڈ سیل بون میرو انوالو کئی ڈائریکٹلی اٹیک کئی پو پلیٹلیٹس وائن بدی کہ پلیٹلیٹس لیول بھی آ کمی گی نو دا ٹول ٹراپیکل ڈیزیز دی دا ٹرم ٹراپیکل ڈیزیز ان کمپاس آل ڈیزیزز نو دا ٹراپیکل ڈیزیز چھ نو دا مشتمل دی آل ڈیزیز دیٹ اکر پرنسپلی ان دا ٹراپکس چکم دا پر ٹراپکس کیا واقع کی گی اینڈ اٹس کور آل سی ڈیز اینڈ این سی ڈیز کمیونیکیبل ڈیزیز اینڈ نان کمیونیکیبل ڈیزیز دا ٹول پکی شامل دی جینیٹک ڈس آرڈر پکی شامل دی اینڈ ڈیزیز کاز بائی نیوٹریشنل ڈیفیشنسی اگر نیوٹریشنل پہ یو ایریا کی ڈیفیشنسی عام پہ شامل ہے آر ان انوائرمنٹل کنڈیشنز سچ از ہیٹ اور ہیومیڈیٹی اینڈ الٹیٹیوڈ الٹیٹیوڈ چکم دے نو دا لوڑ والی تا ویل تبیا دا ہوا پریشر چکم آگا کمی نو دخ دا ٹول پہ کے انوالی دیٹ آر انکاؤنٹر ان ایریاز دا بدی کی شامل ہی دیٹ لائز بٹوین اینڈ الانگ سائڈ دا کرے بد مین کیا دا دے سر خوا کے ٹراپک چکم جی منگویل گنج ٹراپک آپ کینسر دا دے خوا تھا او انٹراپک اپ کیفریکان نو کیفریکان دی ساؤتھ سائیڈ ٹراپک اپ کیفریکان دی کم ٹراپیکل چ کم ایریا ای دی چ کم جنوب سائیڈ دا کیفریکانی او چ کم شمال سائیڈ دی تا کینسر وای دا ٹول بدی کی شامل لی ٹراپیکل ڈیزیز ایٹ ان کمفاس آل ڈیزیز دیٹ اکر ان دا ٹراپکس نو ٹراپکس چ کم اگر کی اینڈ دا ٹرم ریفر ٹو انفیکشس ڈیزیز دیٹ تھرائیو ان ہاٹ اینڈ ہیومڈ کنڈیشن نو آغا انفیکشن تر دی اشارہ دا چی دا خپل کوشش کئی ترائیو مین خپل گروت کئی پا آغا ایریا کی جاگا ہارٹ یو ہیمیڈی لنوالیم پا کیاو گرم مین دا دا مایکرو آرگنیزم دا پارا صحیح انوارمنٹ پروائیڈ کئی دا مین ریزن دیٹ انفیکشس ڈیزیز سپریڈ ان سچ ریجن آر ڈو ٹو دا بوتھ انوائرمنٹل اینڈ بایولوجیکل فیکٹر انوائرمنٹل او بایولوجیکل آگو تو انوائرمنٹ تو پرووائڈ چھو بایولوجیکل فیکٹر چھ کم وائرس بیکٹیریل تا موجودی دوانف کے انوالی دیٹ سپورٹ ہائی لیول آف بایو ڈائیورسٹی
چې های لیول بایوډایورسټي کنه. بایوډایورسټي چې کله ډیر مختلف انیملز په یو ځای کې پاتې کیږي دته بایوډایورسټي وایي. پیتوجنز اینڈ ویکٹرز اینڈ ہوسٹ. ویکٹر هم موجود دي چې هغه رسۍ او ہوسٹ میزبان چې کوم د ډیزیز لګي پیتوجنو او ویکٹر او ہوسٹ دا یو بل دپاره لازم دي چې دی کې یو نه نو بیا ډیزیز نه کیږي. سوشل فیکٹرز آلسو پلے ا رول ایز ٹو وائی دا انفیکشنز اسپریڈ بیکاز ایفرٹس ٹو کنٹرول دیز ڈیز آر انڈر مائنڈ. نو سوشل فیکٹر پہ کیا انوالو دی خلق دیبل سا ریلیشن ساتھی کیا نو چې دغه لکه خلق دیبل سا کنٹیکٹ راځي نو هغه نه یو بل ته بیا ڈیزیز کیږي هغه لکه ٹرانسفر کیږي. نو چې لکه دا ایپٹس پہ کیا ضروری سوشل بیا چې کله اوس ڈیزیز وشي نو بیا هغه کوارنٹائن چې کوم هغه آئسولیشن دغه نو هغه بیا کیا پکې. موسٹ کامن ٹراپیکل ڈیزیز کی دا فالوئنگ آر دا موسٹ کامن ٹائپ آف ٹراپیکل ڈیزیز. ٹیوبرکلوسس دے دس انفیکشن ریپرزینٹ دا لیڈنگ کاز آف ڈیتھ ایسوسیٹڈ ود انفیکشس ڈیزیز. دا ٹیوبرکلوسس دا وجہ چکم ڈیر خلق مڑ کی گلوبلی ٹول دنیا کی اسپیشلی ان ڈیولپنگ کنٹریز. پر ڈیولپنگ کنٹریز کی اینڈ امیگرنٹس فرام دیز کنٹریز یار دیز گنا ڈیولپنگ کنٹریز نے سوک پہ ہجرت بل ملک تلاڈی یا مزدوری لاڑی نالتے امدان سے بھی شی. اٹ از ا کرانک بیکٹیریل ڈیزیز. دا بیکٹیریا دا یو کرانک ڈیزیز دا گریجولی دا انسان ختمائی کاز بائی مائکرو بیکٹیریم ٹیوبرکلوسس. دا ڈیزیز ڈیولپ سلولی اینڈ دا ایلنس از پرولانگ. ڈیزیز سلولی ڈیولپ کی گیا ٹیر ٹیم پور دا بیماری پہ انسان کی موجودی. سمپٹم آف ٹی بی انکلوڈ کفنگ. کفنگ پکی سکے لنگز انوالومنٹ فار تھری ویکس آر مور. کفنگ اپ بلڈ اینڈ چیسٹ پین. بیا پو کفنگ کی بلڈ ہم راج چیسٹ پین ہم سر. ملیریا دا بیا دس از این انفیکشس ہیماٹالجک ڈیزیز. دا ہیماٹالجک ڈیزیز کا بلڈ آر بی سی بدی کے انوالو آگے کے داغا برسٹنگ پہ گی کاز بائی ا پلازموڈیم پیراسائڈ. دا پیراسائڈ دا پلازموڈیم پیراسائڈ دو جی گی. اٹ از ا لائف تھریٹننگ ماسکیٹو برن ڈیزیز. دا جون دا پارا ڈیر خطرناک آئی. ٹرانسمیٹڈ ٹو ہیومنز تھرو دا بائٹ آف اینافلیز ماسکیٹو. اینافلیز ماسکیٹو پہ تھرو بائی دا انسان باڈی تے انٹر کی گی. سمپٹم انکلوڈ شیکنگ چیلز. تب راضی چیر رپے پہ راضی تب کی ہائی فیوری سویٹنگ پکی خوالی پکی راضی ہیڈ کی پکی او نزیا اینڈ وومیٹنگ. او نزیا وومیٹنگ سر پرو بیا دا کنٹری نم دے پا ساؤتھ امریکا کے. بل ڈائریا دا موسٹ کامن ٹراپیکل ڈیزیز دے. نو روٹا وائرس دا وجہ دا کی گی اینڈ ون آف دا موسٹ کامن ڈیزیز دیٹ کین افیکٹ ینگ چلڈرن. معشومان تو روٹا وائرس از فاؤنڈ ان کنٹریز سچ از بنگلہ دیش سومیلیا شو اینڈ راؤنڈا اینڈ نیفال. نو بدی کی دا ڈیر زیاد موجود دے. مور سیریس ایفیڈیمک کین کاز ڈائسینٹری. نو ڈیر ایفیڈیمک دے لکا ڈیر کوئکلی پہ یو علاقہ کی خوری کی ایفیڈیمک ایفیڈیمک پینڈیمک دامخ کی ڈسکس کی ڈو ٹو دا بیکٹیریا شگیلیا ڈائسینٹریا. دا شگیلیا دا وہ ڈائسینٹری کی جب آگے کی بیا دا کم ڈائجسٹ ٹریک دا دونوں زخمی سی بلیڈنگ دا سٹول سر جی. سمپٹم انکلوڈ واٹری ڈائریا پکی فیوری پکی وومیٹنگ او ایبڈامینل پین پکی. بیا لیشمینیاسس دے منگ سر. دس ڈیزیز از کاز بائی ا پیراسائٹ آپ لیشمینیا ٹائپ. لیشمینیا ٹائپ نے دا کر کی پیراسائٹ دے اینڈ از اسپریڈ تھرو دا بائٹ آف سرٹن ٹائپ آف سینفلائز. او دا کم چی مچان وغیرہ دا سینفلائز دیو پترو بانے خوری. ایٹ کین بی پریزنٹ ان تھری مین فارمس. تھری مین فارم کی پریزنٹ کی دا فسٹ ویسٹرل لیشمینیاسس دے ایز دا موسٹ ڈیڈلی افلپٹ انٹریٹڈ. نو لگے ظاہری خبر ہے ویسٹرل آرگن انوالو کی نو دا ڈیڈلی انسان ختم ہے ٹریٹمنٹ یو نشی اینڈ اوور 95% آف کیسز دا دی موسٹ کیسز اگر ان برازیل دا منگویل کن چی برازیل جی کم دے دا خاص پر ٹراپیکل ایریا کی راضی ایسٹ افریقہ اینڈ ساؤتھ ایسٹ ایشیا. سمٹم انکلوڈ فیور دے پکی ویٹ لاس دے پکی انیمیا اینڈ انلارجمنٹ آف دا اسپلین اینڈ لیور. دام پکے انلارج کی جگہ دے کہ ویسٹرل آرگن انوالی. دا موسٹ کامن ٹائپ از کوٹینیس لیشمینیاسس. کوٹینیس کم اسکین پکے انوالی وچ کاز اسکین لیجن. اسکین بانے زخموں نہ جوڑے دانے شان رکھے جی مینلی السرز. السر زخم تو ان ایکسپوز پارٹس آف دا باڈی. دیز کین لیو لائف لانگ اسکارز. پیا پتا غزگی بانے اسکارز جوڑ شی داغوں نہ پاتشی اینڈ ا پرسن وتھ سیریس ڈسیبلٹی. ڈسیبلٹی میں شی اگر کور ٹکی کی بھی آنا. دا تھرڈ اسٹرین آف لیشمینیاسس از میوکوکوٹینیس لیشمینیاسس وچ لیڈز ٹو پارشل آر ٹوٹل ڈسٹرکشن آف میوکس ممبرین آف دا نوز ماؤتھ اینڈ تھروٹ. نو دا مکمل ختم ہو لیشی. دس از یوزلی کنٹریکٹڈ اینڈ
بولیویا، برازیل، ایتوپیا اینڈ فورو. فورو چې کوم دی ساؤتھ امریکا یو کنټری ده، دیو کې دا زیات تر دا پرابلم وي. ټایپ آف ڈیزیز دی نو کمیونیکیبل ڈیزیز دی، چې هغه ڈیزیز چې هغه د یو انسان نه بل ته لګي، او نان کمیونیکیبل ڈیزیز چې هغه د یو نه بل ته نه لګي. مخکې ڈسکس شوی په ډیټیل باندې نان کمیونیکیبل ڈیزیز. نان کمیونیکیبل ڈیزیز از این سی ڈیز آلسو نون ایز کرانک ڈیزیز. دا کرانک ڈیزیز وای آر ناٹ فاسٹ فرام پرسن ٹو پرسن، دا د یو انسان نه بل ته نه لګي. دے آر آف لانگ ڈیوریشن اینڈ جنرلی سلو پروگرشن. دا سلولی روانی خود ډیر وخت پورې دا موجودی بیا ختمیږي نه. د فور مین ټایپ آف نان کمیونیکیبل ڈیزیز نو کینسر دے، خاص سلولی خو سړی بیا ختمی. کرانک لنگ ڈیزیز دے. ادر این سی ڈیز ہم پکی راج ڈیابٹیز شو، ہارٹ ڈیزیز او سٹروک. نو اوس د دې د امپروومنٹ لپاره دی ورکلی دي، لکه فدار څه د وجه کیږي که نه، هغه ورکلی چې په هغه موږ امپروومنٹ پکې راول نو دې ډیزیز نه موږ بچ کیږو. ان هیلدی ډایټ، فالتو خوراکونه کول کم چې ان هیلدی ډایټ وي، چې هغه کې لیس نیوٹریشیس یا واسي کیلوری پکې سوای خو نیوٹریئنٹ صحیح نه ورکوي، او ان هیلدی صفائی خیال نه ساتلی شوی. څوک سموکنګ کوي او فزیکل انکټیویټی نو ایکسرسایز هم ډېر اهم دی. نو چې دا درې واړه ایکټیویټي موږ کوو انشاءالله موږ به د نان کمیونیکیبل ډیزیز نه بچ کیږو. بیا کمیونیکیبل ڈیزیز، ا کمیونیکیبل ڈیزیز از ون دیٹ از ٹرانسمیٹڈ ٹو ا پرسن فرام این انفیکٹڈ پرسن. چې دا د یو انسان نه بل ته لګي په ساده الفاظو کې. اینیمل آر نان اینیمل سورس، یا د اینیمل نه یا د نان اینیمل سورس نه، خو د یو نه بل ته لګي سمپل الفاظو کې. ڈیزیز ٹرانسمیسیبل، چې هغه ٹرانسمیٹ کیږي ایز فرام پرسن ٹو پرسن بائی ڈائریکٹ کنٹیکٹ، یا خو ڈائریکٹلی دغه لاس کنٹیکٹ راشي. ود ان افیکٹڈ انڈیویجول آر د انڈیویجول ڈسچارجز آر بائی انڈائریکٹ مین، یا دغه ڈسچارجز دی بائی انڈائریکٹ مین، یا د یو ویکٹر یا ماش ہیل ته ورغه هغه و چوبې ته تاتم راغی ته هغه نه. یا فار ایگزامپل هغه یو څه کنٹیکٹ راغلی دغه، یا بلډ په یو ځای کې موجود دی، یا دغه شانتی او دغه میوکس موجود دی، نو هغه سستا کنٹیکٹ راغی، نو دا انډایریکٹ کنٹیکٹ شو. نو دی باندې چې کوم ٹرانسمیٹ کیږي. وسو کلاسیفیکیشن آف ڈیزیز بائی ڈیوریشن، اوس د ڈیوریشن په لحاظ سره د ڈیزیز کلاسیفیکیشن چې څونه ټی، نو اکیوٹ ڈیزیز دی او کرانک ڈیزیز دی. نو اکیوٹ کمیونیکیبل ڈیزیز دی، کمیونیکیبل کې دی اگزامپل یوې په نان کمیونیکیبل کې دی. نو کامن کولډ دی، دا اکیوٹ دی. نمونیا د ممس، دا بغوټی چې ورته وایي، میزل شو، پرټوسس شو، کم چې ته چې ووپنګ کپ ہوتا ہوئی، دا پخول چې ہوتا ہوئی، دا ډیر زیات چې ټوخی ټوخی چې پی ولګي، او ټایپایډ فیور شو، او دا شانتی فلو شو. او په نان کمیونیکیبل ڈیزیز کې چې دا نه ٹرانسمیٹ کینو، اپنڈیسایټس شو، پوائزننگ شو، او ٹراما شو. اوس کرانک ڈیزیز کینو کمیونیکیبل څه دی، ٹیوبرکلوسس دی، ځکه دا کمیونیکیبل دی، نو بل ته لګي ایڈز دی، او هیپاټایټس بی دی. دا شان په نان کمیونیکیبل کې بیا ڈیابٹیز دے، کورونری ہارٹ ڈیزیز دے، ریومیٹڈ آرتھرائٹس دے، جدا کرانک دی، جدا سلولی گریجولی خود بیا دے ٹیم ڈے رکھ لی زر بیا ٹکی کی ہم نے ڈیر ٹیم پور دا ڈیزیز پہ باڑے کی موجودی. کمیونیکیبل ڈیزیز دل تیو دا پکچرز ور کلی پتی کہ دا مختلف فلائز موجود دی، دا شان ہینڈ ٹو ہینڈ کنٹیکٹ راشی دیو بل سرا، نو دینا جی دا ٹول کم پکچر دیو بل دین پہ تھرو باندھ دیو نہ بل دا ٹرانسفر کی گی، دے دا کمیونیکیبل ڈیزیز وائی. کمیونیکیبل ڈیزیز، کمیونیکیبل ڈیزیز میک اے ہیوج کنٹریبیوشن ٹو دا برڈن آف ڈیزیز، ځکه د یو نه بل ته لګي نو یو غټ برډن یې جوړ کړی دی. ڈسیبلٹیز هم اکر کیږي د وجه اینڈ ڈیتھ گلوبلی اینڈ پارٹیکولرلی ان لو اینڈ مڈل انکم کنٹریز، او کم چې دا غریب ملکونه دي، نو په دې کې خو ډېر مسله جوړه کړې، ځکه صفائی خیال نه ساتلی کیږي، نو یو برډن یې په دنیا د ڈیزیز او ڈسیبلٹیز جوړ کړی دی. د سکس لیڈنگ گروپ آف انفیکشس ڈیزیز، نو ایکیوٹ ریسپائریٹری انفیکشن دی، ځکه خلک غصہ اخلي بل ذکار یې نشته، نو دا د دې په تھرو باندې لګي. ایکیوٹ ریسپائریٹری انفیکشنز دي، ایچ آئی وی ایڈز دي، دا هم ډېر عام دی، ځکه چې کوم دی کنٹیکٹ ډېر سیوا دی که نه، کاغه چې کوم دی سیکشوال لیول باندې، سیکشوال انٹر کورس په تھرو باندې ٹرانسفر کیږي، خو لکه دا ډېر زیات دی، او بیا ډیتھ ریٹ هم د دې سیوا، ځکه دې نه څوک بچ کیږي نه. ڈائریل ڈیزیز دی، ڈائری هم ډېره کامن ده، خوراکونه خلک پریدي نه. ٹیوبرکلوسس دی، دغه شان ملیریا اینڈ میزل شو، ٹوگیدر کاز اوور 11 ملین ڈیتھس ورلڈ وائڈ ایوری ایئر. 11 ملین ڈیتھس د دې د وجه کې کمیونیکیبل ڈیزیز د وجه. بائی کنٹراسٹ ایٹ لیسٹ 1 بلین پیپل آر افیکٹڈ بائی سو کال نیگلیکٹڈ ٹراپیکل ڈیزیزز. نو اوس د دې سره سره وای 1 بلین خلق، یو بلین ڈیرس لکه 100 ملین د یو بلین برابری، نو دونه خلق دی بیمارونه افیکٹڈ دی، بیماران دی،
ځکه دې ته نیګلیکټډ ټراپیکل ډیزیز و چې دا خلکو نظر انداز کړی دی صحیح ایکشن پې نه علي انکلوډینګ لیپروسی لیپروسی جزام کوم چې دا د نرو ډیزیز دی کنه په دې کې چې کوم دا پیریپرل نرو جی او سکینی په دې باندې لیپری یا بیکټیریا چې کوم دا نو هغه پې هغه چې کوم دی باړی ته راشي او دا بیا خوري خوري دا نرو نو نرو چې کله ختم شي دا مایلین شیت کوم شوان سیل چې شوان سیل هغه د مایلین شیت د پروډکشن کې کوم چې دا نیوران نه ګر چاپېره تاوي د اگزان نه د نیوران چې کوم اگزانی نو چې دا دی وخړی شي نو بیا خو هغه نرو امپلس نرو ترانسمیشن نه کوي نیو ټرانسمیټر چې کوم دا ترانسمیشن کوي د هغې د وجې بیا هغه لاس پی به هغه مړه شي نو بیا هغه رجېدل شروع شي کټ کېدل لکه دونه انجریز ورته کیږي هغه ته هغه ته خبر نه وي اینڈ سکیسٹروسومیاسز او دام پیراسیٹک انفیکشن دے این آر بائی انٹسٹینل پیراسائٹ سچ از ٹیپ وام اینڈ ہوک وام نو ٹیک وام ٹیپ وام او ہوک وام نو دے ڈیر زیات په دنیا کې د دې د وجه ډېرې بیماری نه دي لکه دا کم نیګلیکټډ ټراپیکل ڈیزیز چې دا کمیونیکیبل ڈیزیز نو دا ډېر سیوا دي په دنیا کې نو کمیونیکیبل ڈیزیز آر انفیکشس ڈیزیز نو ڈیزیز کاز ڈو ٹو این انفیکشس ایجنٹ آر پیتوجن از کال کمیونیکیبل آر انفیکشس ڈیزیز نو هغه هغه ڈیزیز چې کوم یو د پیتوجن یو د ایجنٹ د وجه لکه کمیونیکیټ کمیونیکیبل ڈیزیز انفیکشس ڈیزیز نو دغه ته بیا سو یو د کمیونیکیبل ڈیزیز یو د انفیکشس ڈیزیز وجه یو نه بل تم لګي او د انفیکشن په تھرو د ایجنٹ په تھرو د پیتوجن په تھرو باندې اکر کیږي نو دے آر کاز ڈو ٹو ا پیتوجن آر مایکروب نو بیکٹیریم د فنجائی د وائرس د پروٹوزوا د ہیلمنتیز اسکیریس چې کوم د چینجو چې کوم گروپ دی نو دا دیو نبل ته ٹرانسمٹ کی ایپیڈیمیولوجیکل کلاسیفیکیشن اس د ایپیڈیمالوجی په تھرو کوم کلاسیفیکیشن چې شوی نو ایپیڈیمالوجی اصل کې د سټڈی آف ڈیزیز اینڈ ہاؤ اینڈ ویئر ایٹ اکر چرته وشو څنګه وشو دی سټڈی ته ایپیڈیمیالوجی وای نو دی په بیس کلاسیفیکیشن دی بیس آن د موڈ آف ٹرانسمیشن آف د انفیکشس ایجنٹ کمیونیکیبل ڈیزیز کین بی کلاسیفائڈ ایز نو دی کلاسیفیکیشن وشو وای دی فوڈ اینڈ واٹر بورن ڈیزیز دی فوڈ او د واٹر په تھرو یا خوراک کې کم جراثیم موجودی یا په اوبو کې نو ٹرانسمیٹڈ بائی د انجیکشن آف کنٹامینیٹڈ فوڈ اینڈ واٹر د دې په وجه باندې کې فار ایگزامپل ایکیوٹ گیسٹرو اینٹرائٹس کیږي بیسیلی ڈائسینٹری یا د بیکٹیریا د وجې چې کوم کیږي شگیل یا د وجې گیارڈیاسز دی نو دا هم گیسٹرو انٹسٹینل انفیکشن دی امیبیاسز دی نو امیبیا دا هم د امیبیا والا انفیکشن دی دا هم گیسٹرو انٹسٹینل دی نو دا هم د ڈائریا کاز کوي او کالرا شو اینٹیریک فیور شو ٹائفائڈ پولیو میلائٹس شو اینڈ وائرل ہیپاٹائٹس شو نو دا چې کوم دین دا فوڈ آر واٹر بورن ڈیزیز دی بیا ایئر بورن ڈیزیز ٹرانسمیٹڈ تھرو دا ایئر د ایئر په تھرو باندې دا ٹرانسمیٹ کی فار ایگزامپل ایکیوٹ ریسپائریٹری انفیکشن شو میننجائٹس شو بیکٹیریل آر فنگل او ٹیوبر کلوسس دا د ایئر په تھرو ٹرانسمیٹ کی ویکٹر بورن ڈیزیز چې دا ویکٹر رولی لکه یا ماسکی ٹی وی وڑی هر څه چې خو بل څه شی پکې انوالی هغه یو نه بل ته وړي ٹرانسمیٹڈ بائی ویکٹر سچ از ماسکیٹو اینڈ فلائز د مچانو ماشو د وجہ اڑے کی فار ایگزامپل ڈینگی فیور شو ڈینگی چکم دے ملیریا شو سکیسٹروسومیاسس شو لیشمینیاسس شو نو دا چکم دے ویکٹر پر تھرو باندھے یو کس نہ بل تلے گی سیکشل ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز شو ٹرانسمیٹڈ تھرو سیکشل کنٹیکٹ شو فار ایگزامپل ایچ آئی وی ایڈس شو سیپلس شو او گنوریا دا ټول سیکشوال ٹرانسمیٹڈ دی او زونوسس دی یا زونیٹک ڈیزیز دی نو انفیکشس ڈیزیز دیٹ از ٹرانسمیسیبل انڈر نیچرل کنڈیشن فرام ورٹیبریا اینیمل ٹو ہیومن نو دا غا ڈیزیز چې کوم د اینیملز نه زناور نه انسانانو ته لګین دی ته زونوسس ته یو زونوټک ڈیزیز مو ته وای نو دا بروسیلوسس دی ریبیز وایرس دی ټیٹنس ٹاکسایڈ کم چې ټیٹنس ڈیزیز دی نو دا پس کم کې راځي زونوسس کې راځي نو بروسیلوسس هم دا بیکټیریل انفیکشن دی د بروسیلا وا بیکټیریا د وجې کیږي دا اکثر چې اکثر دا خلک ملک نه دا شوده یا خلک صحیح ان پاسچورایز ملک کیږي چې صحیح ونه خټ کوي او دا بیکټیریا به ختم نه کی نو دا غیر وجې دا کیږي او د دې بیا سیمټمز فیوري وغیرہ شانې ان چې کوم انفلیمیټری ریسپانس دی پاکي فیور ار سبیا راځي خدا زونوټک ډیزیز دی د انیمل هیومن تر راځي کنٹیکٹ ڈیزیز چې هغه د یو نه بل سره کنٹیکټ وشي دا غي په ترو لګي انفیکشس ډیزیز از ریزلټینګ فرام ډایرکټ ار انډایرکټ کنٹیکټ فار ایگزامپل سکیبیز شو کوم چې خارخی بیڈ بگز شو بیڈ بگز چې دا کوم منګوڑی وغیرہ دی یو نه بل ته لګی فنگل سکن انفیکشن شو ایکیوٹ بیکٹیریل کنجکٹیوائٹس او چې کوم د سترګو خوګ والا بیماری د کنجکٹای واته چې کوم کنجکٹیوائٹس کیږي نو دا بیا کنٹیکٹ ڈیزیز دی پیٹرن آف کمیونیکیبل ڈیزیز نو ایفیڈیمک فینڈیمک دا اوس یو ڈیٹیل سره ډیسکس کیږي سپورډک ڈیزیز
د ورلد سپورډک مینز سکیټر اباؤټ. نو سپورډک ډیزیز څه ته وایي؟ سپورډک ډیزیز از ون دیٹ اکر اونلی اوکیجنلی ان ا پاپولیشن. پریولنس از زیرو. لکه دا بس کله نا کله یو بیماری راشي، کنه فار ایگزامپل دلته میننجایټس دی ورکله، بس کله یو ایریا کې یو ټیم کې بیماری راشي، بیا ورکه شي، بیا راشي لږ وخت بعد، لکه په ټیم ټیم سره یوزولی لکه موجود شي راشي. د کیسز آر فیو اینڈ سپریټڈ وایډلی ان ټایم اینڈ پلیس. ټایم او پلیس د دې لکه اهم نه، بس دلته یو کور کې شوی، بل ځای کې بیا ډیر وخت بعد راشي. دیٹ دے شو نو آر لٹل کنیکشن ود ایچ ادر. یو بل سره کنیکشن نه، بس یو کور کې بیماری راشي. نار آر ریکگنایزیبل کامن سورس آف انفیکشن. او نیز ا سورس د دې معلومې، بس چاته وشي میننجو کوکل شو، میننجایټس شو، ټیٹنس شو. بیا انڈیمک ڈیزیز. دی ان انڈیمک ڈیزیز از ون دیٹ از آلویز پریزنٹ ان ا پاپولیشن ایٹ ا پریڈکٹیبل ریٹ. دا انڈیمک هغه ڈیزیز چې دا په یو پاپولیشن کې ریګولرلی موجود وي، لکه ختمیږي دي نه، خو نن په یو ځای کې سبا په بل ځای کې، خو دغه ځای کې موجود وي او په ریګولر بیس باندې ختمیږي نه. نیور زیرو پریویلنس. لکه چرته پریویلنس چې کوم دی، نو اوړ او نیو کیسز ته پریویلنس وایي. نو چرته زیرو کیسز نه راځي، خامخا موجود وي. او سپورډک کې مونږ وویل کنه چې هغه کله موجود وي او کله نه، او دا ریګولر بیس باندې موجود وي. فار ایگزامپل ملیریا ان پاکستان، دا انډیمک ڈیزیز شو. اوس اپیډیمک ڈیزیز. دی اپی مین افان ډیموس پیپل، چې ډیر خلک انوالو کې او ډیر زر خوره شي. دیس از ایٹ د اکرنس آف ڈیزیز کیسز ایٹ ا فریکوینسی دیٹ از هایر دین د نارمل فار د پاپولیشن ان گیو پیریڈ آف ټایم. چې په لږ وخت کې په فریکوینسی دې ډېره سیوا شي، چې نارملی لکه څنګه چې انډیمک ڈیزیز چې لږ لږ موجود په ریګولر بیس باندې، نو دا اکدم ډېر زیات په یو خاص ملک یا په خاص ایریا کې خوره شي. اپیډیمکس کین اکر افان انډیمک سٹیٹ ٹو. د انډیمک سٹیٹ ٹو په وجه باندې هم کېدلی، ځکه انډیمک سٹیٹ ٹو لکه یو ملیریا موجود او اکدم سیوا شو، ډېرو خلکو ته ولګېده، نو دا اپیډیمک ته کنورٹ شوه. کیسز آف ڈیزیز. نو انڈیمک یوژول اکرنس ان ا جیوگرافک ایریا. یوژولی بیماری موجود ہے، خلق ډیر زیات خلق پکې انوال نه، یو د یو کور یو کس د بل دسې لگ لگ خلق. دا انڈیمک شو. او اپیډیمک چې اوس په یو کور کې په ټولو خلکو شروع کی، ان ایکسس آف نارمل ون کیس آف ریبیز ان نیوٹن. نو د ریبیز دا نیوٹن چې کوم د یو ملک دی، نو یو کیس و هغه بیا دونس ډیر سی واشي. بیا نو ټایم په لگ ټایم کې دا سونه دا چې کوم دا رو دا بره ختلې ده. پینڈیمک ان ایگزوٹک ڈیزیز اس پاتې شو. نو پینڈیمک ڈیزیز وہ ستا وای ان اپیڈیمک یوزولی افیکٹنگ ا لارج پروپورشن اف پاپولیشن. وس چې کوم دا اپیڈیمک دی کنه په یو ایریا کې زر خوریږي، وس چې دا ډیر ملکونو ته خوره شي، لکه څنګه چې دا زمونږ سره دا کورونا وایرس په ډیرو ملکونو کې خور شو، دي ته بیا پینڈیمک ڈیزیز بیا وایو. اکرینګ اوور ا وایډ جیوګرافیک ایریا. ډیر زګین اپ کې انوالو شي، سچ از سیکشن اف نیشن، د انټایر نیشن، یا ټول ډیر خلک انوالو کی. ا کنټیننټ آر د ورلد. کنټیننټ چې کوم دی، دا ډیر ملکونو ته چې یو غټ زګیر رانیولی شوی، دې ته کنټیننټ یا ټوله دنیا. انفلوئنزا پینډیمک شو، دا شان ریسنټلی چې کوم کورونا وایرس ہو، نو دا څه پینډیمک ڈیزیزز. او ایگزوٹک ڈیزیز. دیز آر دوز وچ آر امپورٹڈ ان ٹو ا کنٹری ان وچ دے ڈو ناٹ ادروائز اکر. اوس په یو ملک یو ڈیزیز نشته، لکه کورونا مخکې پاکستان کې نه و، دلته اکدمې راوسته، نو دا د پاکستان لپاره ایگزوٹک ڈیزیز شي. مخکې نه دا موجود نه، خو اچانک شانې راغی، نو دې ته بیا ایگزوٹک ڈیزیز وایي.